د کابل نیوز رنډونکو سلامونه او نیکی هیله دوی مخ پرونه ته خره خلاص اوسنۍ خبرونه مو افغان هوایی پاوز ته د ورکل شوی الوتکو پرزه کولو او پلورلو په اړه د سیګار راپور ته ځانګړې شوې ده په دې هیله چې د خبرونه تر پایه مو ملتیا وکړئ د افغانستان لپاره د امریکا د مرستو د پلټنې ادارې یا سیګار مشر جان سیپکو د امریکا کانګرس ته په خپل وروستي رپورټ کې ویلي هغه شل باروړونکي الوتکې چې د امریکا لخوا افغان هوایي ځواکونو ته پیرل شوې وي د نه کار کولو له امله د پرزې په بڼه پلورل شوي دي دغه باروړونکي الوتکې په 1986 او 1988 کال کې د امریکا لخوا په داسې حال کې پیرل شوې وي چې له یوه لوري ایټالیي ځواکونه له افغانستان څخه وتل او له بل لوري د دغو الوتکو جوړوونکي کمپنۍ مخ په تړل کېدو وه د افغان چارواکو په وینا د دغه الوتکې په داسې حال کې افغان هوایي ځواک ته پیرل شوي وي چې د الوتنې موده یې پای ته رسېدلې وه او آن د یوې ورځې لپاره هم افغان امنیتي هوایي ځواکونو ترې ګټه نه ده پورته کړې له دې ټولو سره لامل څه کېدای شي چې د امریکا لخوا زړې الوتکې افغان پوځ ته ورکول کېږي ولې په لومړیو کې د ملي دفاع وزارت لخوا دغه الوتکې ومنل شوې بالاخره امریکا د پردې تر شا کومې موخې څاري د ملي دفاع وزارت په وینا وروسته هغه چې په 1988 کال کې دغه الوتکې دغه وزارت ته وسپارل شوې دوی متوجه شول چې د کارولو وړ نه دي له همدې امله یې بیرته په افغانستان کې میشتو د امریکایي ځواکونو چارواکو ته وسپارلې د ملي دفاع وزارت چارواکو په وینا ټاکل شوې وه چې د الوتکو جوړوونکي ایټالیي کمپنۍ دغه الوتکو په رغولو کې مرسته وکړي خو په وینا یې ایټالیي کمپنۍ خپلې ژمنې نه دي پوره کړي سالهای 1386 و 1387 یک تعداد تیارات C-27 ساخت مشترک ایالات متحده امریکا و ایتالیا که کمپانی از در ایتالیا برای اردوی ملی افغانستان خریده شد که تعداد 20 پروان و مبلغ $486 میلیون خریداری شد اولین گروپ از اینا به سال 1388 به میدان هوایی آمد وقتی که مورد استعمال استفاده قرار گرفت و جوابگوی نیازان نبود استفاده نشد او شرکت متعهد شده بود که من پرزجات حضور میدم خدمات بعدی حضور تکمیل میکنم او شرکت همچون منال شده بود نتونستی کار انجام بده پس مسترد شد از طرف وزارت دفاع برای امریکایی ها تا جایی که ما اطلاع داریم امریکایی ها منال به شرکت مسترد کردن بعد از اینکه مسترد کردین از ساحه هوایی قوای هوایی و روی ملی افغانستان اونا رو بیرون کردن بردن به ساحه ایالات متحده امریکا و ناتو که در میدان هوایی یک منطقه مشخص دارن بعد از اینکه ما خبر نداریم که اونا رو چی کردن برده کردن نکردن چی د سیګار پر رپورت کې یادونه شوې چې امریکا د دوه الوتکو د پیرو له امله شاوخوا 1500 میلیون ډالر زیان کړی دی خو د ملي دفاع وزارت یو چارواکي چې وی غوښتل نوم یې وانخیستل شي کابل نیوز وویل امریکا د دوه الوتکو مهمې برخې بیرته ایټالیي کمپنۍ ته مسترد کړې دي امریکا د غلطکې بیرته ایټالیي کمپنۍ ته مسترد کړې دي ایټالیي کمپنۍ خپل انجینران افغانستان ته لیږلي ول د الوتکې مهمې قیمتي او هغه پرزې چې کار ترې اخیستل کېده له ځانه سره وړي دي یوازې د الوتکې اوسپنې او هغه برخې پاتې وې چې دغې کمپنۍ یې کار نه درلود امریکا له دغې کمپنۍ څخه خپلې پیسې بیرته ترلاسه کړي او پاتې برخه یې په 2500 امریکایي ډالرو پلورلې دي یو شمېر کتونکو په دې باور دي چې د دوه الوتکو له پیرلو څخه وړاندې باید له افغان حکومت سره مشوره شوې وای او د ملي دفاع وزارت چارواکو د دغه الوتکو ټول خصوصیات ارزولي وای باور دا دی چې د الوتکو پیرلو په برخه کې له افغان حکومت په ځانګړې توګه له ملي دفاع وزارت سره مشوره نه ده شوې دا کتونکو په باور په دې برخه کې د ملي دفاع وزارت هم مسؤلیت لري ځکه اړتیا وه چې په لومړیو کې دغه الوتکو په تړاو معلومات له ولس سره شریک کړي وای بلورت ځینې کتونکو په دې باور دي چې باید له امریکایي ځواکونو څخه د هغو الوتکو په اړه هم پوښتنه وشي چې له دې وړاندې د دوی لخوا له منځه وړل شوي دي اول خو د دې وطن چښتن نه لري یوه خبره که چېرته چښتن درلودی نو په هغه وخت کې چې دغه الوتکې راتلې د وزیر دفاع د وخت د دور هغه ګلان یې وکړو توصیفونه یې شروع کړو چې امریکا موږ ته داسې الوتکې راکړي چې په دنیا کې انسان ګرڅه هغه څوک چې دی زه لاړ شي بیا زه خبرې نه کوم ځکه ما به غیرت نه منم داسې یو شی و کنه
دویم خبره ده تو هم هیچ چا پوختنه و نکره چه ده غلوته که دی کم مملکت دی سو ساته پرواز کنه ده فرمولاری چرته ده دیرو بخی ده ده هوایی ده ده او دیده دی ساختمان چه اگه دو کتاب دی اگه چرته دی چه مگی ولونو چه دیده خواست تکتیکی و تکتیکی چه ده هیچ چا پوختنه و نکره بلاخره ده تیرو دو سو سو ساته دی پرواز کرده و جمعن نور ختم و دیده رسورس ختم سوه و هم داگه چه تر افغانستان را ورسیده رسورس ختم سو نو بلاخره دادل تاو داریده دیده پرزه چه نوی ارتراولی علوته کنه قیمته دا چه وزارت دفاع وی چه منگه دا مسترده کلی دوی پا دیر دبدبه پا دیر غره پا دیر غر دغه باندې د دې استقبال وکړ نو کوم مسترد نه بل شي چې دا دوه کاله ودرې د پرواز و نه کبل اخر امریکایانو له پاکستان له خپل شخصي دوست سره له خپل ستراتیژیک ملګری سره چې دغه پرځې په کار وي فورا نه دا یې وړي پرځې یې کړې پرځې پاکستان ته ورکړي په $2,000 اقد د پاکستان د پرځو په خاطر باندې دا پرځه کړې او پرځې یې غوته ورکړي او د امغه لپاره راوړی چې پرزی د پاکستان سره کومه کوپ دا چې په مځکه راغلی وای یا په کښتۍ کې راغلی و ممکن قیمت به یې ډېر و په هوا باندې راغلی دلته یې ودرولې کله چې د پاکستان پرزی په کار شوې هغې ورته پرزه کړې ورته ورکړې عمدتا در سیستم بسیار اشتباهات کلانی وجود داشته و در پهلوش هم کشورهای خارجی که در حقیقت کور کننده قوتهای هوایی افغانستان بود و عالم است و شاید هم خواهد بود به منظور دست نیافتن قوت‌های نظامی افغانستان به تیارات بسیار پیشرفته که در قطع همسایه شرقی ما را تا اندازه متضرر بسازه و ما را هم برده اردوی ما را ببره به صورت یک استقلال عملیاتی خودشان و همیشه ما را وابسته نگاه کنند من فکر میکنم دست به چین کار انجام زده با این مانا که در قطع من هیچ باورم نمیده که از دویم تدی امریکا ایتو نفهمیده باشه که چنین تیارا بسیار کونه است و بعد هم این را به توته و پاره بکنن و او را بفروشن به چند ازاد دارن در از مور جنگ یو تجارتی او بیزنسی جنگ دی او جور هم در خلق در خواهدی در چوکش تشت در تیارو و عده درکی نو دی خپل گتی پکشی پر نظر که نیسی پیسی استا پر نامه بایندی در مملکتون سر جمعی چی در افغانستان سر مرست کو در لس روپو تیاره بیا ایسایبی پا 15 روپی بایندی چی سلویش روپی خپل زن تا گتو وکی دقی اساسی ایلت دی تاش در چوک تیاره ندر که تاش تیاره در لو دی تاش سقدر خلقو تیاره واقس داری تاش دیر شیل با کیفیت تیاری در لوده که تیش پا دی هیل ناسی از تیش تا خلق تیاری در پی دا پا کت دا وقت زیاده دا پا کت بیدزای هیل دا بیدزای امیدواری دا موش پا هر صورت بانی پا اصطلاح بانی یه وقتی که پا خبال پا پشو ودری دا غد سمو پا لاس راولن را بیورو در غیر آن دا غی هیل دا غی خلقو چخ غلط دا لدی ورهاق و چیل ملی دفاع وزارت سره د دوه غلطو خصوصیات نو ول شریک شوی لامل څه کېدای شي چې په لومړیو کې د ملی دفاع وزارت لخوا دغه الوتکه ومنل شوی او وروسته بیرته امریکایي ځواکونو ته مسترد شوی د ملی دفاع وزارت مسؤلینو په وینا دوی په دې برخه کې واک نه درلود ځکه دغه الوتکه په بلایي وزارتوګه له افغانستان سره مرسته شوې وي این واقعیتی است که شما یک وقت خودتان با پول خود یک چیزی میخرین میدونین که از اون نو چنرم بزنین و هر کشوری هم به اصطلاح مالی یک نگاه کنید یک سری بزنید وقتی یک چیزی را کسی کمک میکنه باز یک مقدار متفاوت است ایالات متحده امریکایی 20 بال کمک کرد که 16 بال به داخل افغانستان آمد با توجه به اینکه خدمات بعد از فروش داشت مسئله پرزجار داشت مسئله تعلیم و تربیه بعد از فروش داشت وقتی که اینا آمد اونا نتونستن به متعورات خود انجام بدن مسترد شد یک چیز کاملا طبیعیه حاله اگر کشور ما نه اگر کشور دیگه هم باشه همین کار میکنه وقتی یک شرکت به تعهدات خود عمل نکنه قرارداد فخش میکنه و جنس از دور میگذاره پیش روی میگه برو خدا فریز خسارت خودم میگیره خب منطقه ما کار کردین که وقتی که نتونستین استعمال استفاده کنین مسترد کردین به طرف امریکایی
گفتیم ما ایره نمیخواییم دیگه. باز که عوض از اونا شروع شد به دادن تیارهای سی اکسل سی که بسیار از تیارهای پیشرفته جا هستند.